د ټاکنو خپلواک کمیسیون د رای ورکوونکو د نوملیکنې بهیر لس ورځې نور هم تمدید کړ. یاد کمیسیون وایي چې تر دې دمه 3,400,000 کسانو خپل نومونه ثبت کړي دي. اخوا د ټاکنو د خپلواک کمیسیون پخواني رئیسان او پر ټاکنو د څار بنسټونه وایي اوسنی کمیسیون تر دې دمه د ورکړیو شمیرو د ثابتولو لپاره کوم سند نه لري. په ورته وخت کې د ولسوالیو شوراګانو لپاره نوماندان هم له ګڼ شمېر ستونزو او مشکلاتو سره مخامخ دي او کمیسیون نه دی توانېدلی چې د دوی دپاره د عامه پوهاوي پروګرامونه په لومړي سر کې پلی کړي. دا چې ولې کمیسیون تر دې دمه په دې نه دی توانېدلی، د نن ورځې په ټاکنې خپرونه کې د همدې موضوع په اړه بحث لرو. خو مخکې له دې چې بحث ته راوګرځو، زموږ همکارانو په همدې اړه یو لنډ ګزارش چمتو کړی چې په ګډه سره یې ګورو. تمه کې دا د رای ورکونې لپاره د نوملیکنې بهیر د جوزا میاشتې په 18مه نېټه پای ته ورسیږي، خو د ټاکنو خپلواک کمیسیون دا پړاو تر راتلونکو لسو نورو ورځو پورې هم تمدید کړ. د دغه کمیسیون د معلوماتو پر بنسټ د نوملیکنې له پیل راهیسې تر دې دمه له 3,400,000 کسانو نوملیکنه کړې، چې لږ تر لږه 1,000,000 مېرمنې دي. د ټاکنو کمیسیون پخوانی رئیس د نوملیکونکو شمیر ته د شک په سترګه ګوري او زیاتوي چې دغه کمیسیون د نوملیکونکو شمیر په دقیقه توګه نه ثبتوي. کمیسیون انتخابات هنوز سیستم را عیار نساخته که ایره به اثبات برسانه که واقعا چی تعداد از مردم واقعی در ثبت نام شرکت کرده، چون هنوز دیتابیز نیست، هم سیستم واقعی نیست. آنچه را کمیسیون انتخابات گفته میشه به دست میاره از طریق تلفون است که اونه میتونه مورد اعتبار باشه. دغه ارکام تثبیت سوی ندی، یعنی دا خام ارکام دی. کله چې دیتا انتری تا دغه ارکام رسیگی، دیتا انتری کیگی په دیتا سنتر کې، نو زه فکر کوم چې په دې کې زیات تفاوت منځ ته راتلی سي، دغه ارکام کمیدای سي. پر ټاکنو د څارونکو بنسټونو د معلوماتو له مخې د نوملیکنې په مرکزونو کې د خلکو ونډه کمه ده او په ځینو ولایتونو کې زورواکي او مسؤلین په جعلي تذکیرو سټیکر وهي او په لږ عمر لرونکو کسانو هم تذکیرې وشل شوي دي. اگر که مثل مستقل انتخابات هر چیز زودتر در قسمت بانک معلوماتی کار نکنند و واقعا در مورد کنترل و مواظبت و جلوگیری از این مسائل اقدام نکنند در همکاری با جامعه جهانی، من فکر میکنم که در آخر اعضای که مثل مستقل انتخابات شاید حیثیت کمیشنرهای سابقه را به خود اتخاب حتی بیشتر از او و نام جز خواهین ملی دیگر نخواهد داشت. په داسې حال کې چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون مسؤلین وایي اوس مهال د اطلاعاتي بانک کارکوونکو ګمارنې لپاره کار کوي، خو اجرایه ریاست د اطلاعاتي بانک په زر رامنځته کېدو ټینګار کوي. کمیسیون کافي وخت لري چې ټول رای ورکوونکي چې ثبت شوي دي هغوی ډاټابیس ته ورسوي. د ټاکنو کمیسیون د مسؤلینو پر وینا د ناامنیو له کبله به ښایي 40% د نوملیکنې مرکزونه تړلي وي. دغه کمیسیون وایي هڅې کوي هغه 900 مرکزونه چې ټکنیز مواد ورته نه دي رسېدلي او یا هم د ناامنیو له کبله تړلي دي بیرته پرانیست. بیا هم خراغلاست تاستم خراغلاست وایم. د لنډونکو په نننۍ خپرونه کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د دارالانشا پخوانی رئیس امام محمد وریماچ، ژورنالیست او سیاسي فعال محمد نبی مصداق او د مشرانو جرګې غړی ګل احمد اعظمي صاحب ته بلنه ورکړې ترڅو د نن ورځې د ټاکنې خپرونې کې د دوی سره د ټاکنو اړوند موضوعاتو باندې بحث ولرو. او په ورته وخت کې به د ولسوالیو شوراګانو دپاره کسان ځانونه نومانده وي، باید کوم شرایط دوی پوره کړي وي. کمیسیون ونه توانده چې دوی دپاره اقلا د عامه پوهاوي پروګرامونه په لاره واچوي. نن مو هڅه وکړه چې د کمیسیون څخه یو څوک په دغه خپرونه کې راسره ولرو، خو د کمیسیون غړي د زیاتو بوختیاو له امله نشي کولی د موږ بحثونو ته راشي او د خلکو د عامه پوهاوي د لوړولو دپاره دوی اغېزمن تمام شي. خو په هر صورت مخکې له دې چې بحث ته راوګرځم، خپل همکار ښاغلي روان ته ورګرځم چې دا چې نن د کابل چاپ ورځپاڼو ویبپاڼو کوم مهم مطالب راخستي، زما همکار روان به یې له تاسو سره شریک کړي. ښاغلی روان، ډیره زیاته مننه سعادت صاحب. لومړی تاسو ته او قدرمن لیدونکو تاسو هم سلامونه وړاندې کوم. لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه چې لا هم په ټولو ولایتونو کې د تیرو دوو ورځو راهیسې د ولسوالۍ شوراګانو او دغه راز د ولسي جرګې د نوماندانو د نوملیکنې بهیر دوام لري. په دې اړه باندې د کابل چاپ ورځپاڼو بیلابیل مطالب راخستي دي چې په لومړي سر کې مسیر ورځپاڼې د مشرانو جرګې په اړه باندې
البته یو شمیر موضوعات خبره کړی دي. مسیر ورځپانی ویلی چې د ملي شورا د مشران جرګې ځین غړ ویلی چې د ملي شورا یو شمیر غړي د مافیایي کړیو په شان عمل کوي او په خپلو کورونو کې د تذکیرو د پلور او ویش لړۍ فایل کړي دي. تر څنګ ځینې نورې ورځپانې دي البته په کابل کې چې په دې اړه باندې د ولسی جرګې د نوماندانو او دغه راز د ولسوالیو شوراګانو د نوملیکنې پر بهیر باندې او دغه راز د ټاکنو د نوملیکنې په تړاو باندې ځینې معلومات خپره کړي دي. انصار ورځپاڼې هم دغه ټکي ته اشاره کړې ده چې د ملي شورا یو شمیر غړي د تذکیرو پر پلور او خریدارۍ باندې پایل کړی دي او په دې تړاو باندې ټاکنو کمیسون هم خبر دی. خو ټاکنو کمیسون ویلی دی چې دوی به هغه کسان چې د تذکیرو په جالکاری باندې تورن وي هغوی به د قانون منګولو ته سپاري او هر هغه څوک چې په دې برخه کې معلومات لري کولی سي دغه معلومات او شکایتونه له دوی سره ثبت کړي. او یوه بله ورځپاڼه ده چې ویسا په نوم باندې د ویسا ورځپاڼې هم د انتخاباتو د تقلب او شفافیت په اړه باندې یوه لیکنه کړې ده. دوی ویلي دي چې اوس لا هم په هیواد کې زیاتره خلک د ټاکنو په اړه باندې هغه ډول چې ښایي باور نه لري او د نوملیکنې پر بهیر باندې هم اندېښنه ښودلې ده چې زیات شمېر خلک کسانو تر اوسه پورې په دې برخه کې نوملیکنې ته زړه نه دی ښه کړی او هغه شمېرو په اړه باندې ویلي دي چې هغه شمېرې چې ټاکنو کمیسون شریکې کړي دي هغوی ته د شاک په سترګه کتلي او د ډاټابیس پر نه موجودیت باندې اندېښنه څرګنده کړې ده. دغه راز یو بل مطلب د کندهار څخه دی چې د کندهار د ولایتي شورا غړو ویلي چې د ټاکنو کمیسون ولایتونو سره توپیریز چلند کوي. په کندهار کې د ولایتي شورا ځینو غړو ویلي دي چې په دغه ولایت کې د نوملیکنې لپاره رای پاڼې په زیاتره ولسوالیو کې خلاصې شوي دي او دوی په دې اړه باندې مرکزي مرکز ته هم شکایتونه کړي دي خو له پرله پسې شکایتونو سره سره د دوی غږ نه دی اورېدل شوی. او قدرمن لیدونکو په دې اړه باندې تاسو کولای سي چې څلورویشت ساعته د تلونیوز سایت تر سره تعقیب کړئ چې د ټاکنو په اړه باندې بیلابیل مطالب خپروي او کولای سي چې له هیواد څخه بهر او په هیواد کې داخل څلورویشت ساعتو لپاره د ټاکنو بهیر په اړه باندې په زړه پورې معلومات ترلاسه کړئ. د ټاکنو لپاره د نوملیکنې بهیر لس ورځې نور هم غځېدلی دی. د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي چې د نوملیکنې د پیل راهیسې تر دې دمه 3,400,000 کسانو نوملیکنه کړې چې لږ تر لږه 1,000,000 مېرمنې دي. دغه راز د ټاکنو کمیسون ویلي چې د نوماندانو د نوملیکنې بهیر دوام لري او په زیاترو ولایتونو کې دغه لړۍ دوام پیدا کړی دی. دغه راز د ټاکنو کمیسون بل خبر کې ویلي چې څه باندې 3,000,000 تنو ټاکنو ته نوملیکنه کړې ده. او بیا هم قدرمن لیدونکو د پارلماني ټاکنو لپاره د نوماندانو د نوملیکنې بهیر چې پیل شوی تر دا مهاله په ولایتونو کې د زموږ د شمیرو له مخې هغه کسان چې ثبتنامې کړی دی له بیلابیلو ستونزو څخه البته شکایت کړی دی. دوی ویلی دی چې په دې برخه کې د ټاکنو کمیسون هغه ډول چې ښایي د ولسوالۍ شوراګانو د نوماندانو لپاره او دغه راز د ولسي جرګې د نوماندانو لپاره دغه اما په هاوی پروګرامونه په لار نه دی چې ولې وس هغه پویږي نه چې په کوم ځای کې او چیرې نوملیکنه تر سره کړي. د غرض د سرپل څخه یو خبر دی چې ټاکنو کې ته د نوملیکنې لپاره وشت مرکزونه په دغه ولایت کې تړلې پاتې دي. او قدرمن لیدونکو تاسو کولای سئ چې په څلورویشتو ساعتونو کې د تلونیوز ویب سایټ در سره تعقیب کړئ او د ټاکنو په اړه باندې بیلابیل موضوعات د هیواد له بیلابیلو برخو څخه ترلاسه کړئ. او قدرمن لیدونکو له کندوز ولایت څخه د ولسي جرګې او ولسوالۍ شوراګانو د نوماندانو د نوملیکنې په تړه او دغه راز د انتخاباتو لپاره د نوملیکنې د بهیر د ارزولو په اړه باندې زموږ همکار له کندوز څخه د ټلیفون پر کارشه باندې دی اجمال کاکړ. کاکړ صاحب که زموږ اواز اوري خبرونه ته شرغلاست. مننه. سلامونه تاسو ته او درنو میلمنو ته او ټول لیدونکو ته. کاکر صاحب که په سار کې هلته د نوماندانو د نوملیکنې په اړه باندې معلومات زموږ لیدونکو ته ورکړئ چې هلته دغه بهیر څه ډول روان دی. البته په کندوز ولایت کې هم چې 260 سایټه د خلکو د ثبتنام لپاره مخکې له دې نه چې دا پروسه شروع شي
نظر ته نیول سوي وه چې په دې کې متاسفانه یو سلو شل سایټونه بند دي تر اوسه، تنها سل سایټه په ټول کندوز کې دوی ثبتنام کوي او یو سلو شل نورې بند دي چې دا ډېره یو لوړ دغه دی چې سایټونه بند دي او خلک هم دې ته سخت نگران دي چې یو سلو شل سایټه ډېر دي، یعنی تر نیمو نه لوړه سایټونه بند دي. کندوز کې تر دغه حاضره چې موږ د ټاکنو کمیسیون سره خبرې وکړې، دوی وایي چې 3250 کسانو په کندوز کې البته خلکو ثبتنام کړی ده او چې په دې کې 20000 خزینه دي. تر اوسه 13 کسانو یعنی پارلماني نمایندګۍ ته دوی فورمي اخیستې، ثبتنام یې کړی چې په دې کې 8 دانې خزینه دي او 13 کسانو هم ولسوالۍ شوراګانو ته فورمي اخیستې چې په دې کې 1 کس خزینه دي. بله کاکړ صاحب، بلته د ښځو پر وړاندې ننګونې څه دي چې دغه شمېره کمه ښودل شوې، او بله موضوع د ولسوالۍ شوراګانو لپاره د نوماندانو شکایتونه دي چې پر کمیسیون نیوکه کړي چې په دې تړاو باندې دوی ته د آگاهي پروګرامونه په لاره نه واچولي. هلته د ولسوالۍ شوراګانو لپاره د نوملیکنې لړۍ څه ډول روانه ده؟ دقیقا زه به یو شی تاسو ته ووایم، حتی دننه د کمیسیون د انتخاباتو کې چې کارمندان بعضې د هغو نه تاسو شاید پوښتنه وکړئ، د دې په طرزالعمل شاید دقیق ونه پوهېږي څه پاته سي چې هغه لرې ولسوالۍ کې چې هغه کسان انټرنټ ته لاسرسی نه لري، اجتماعي رسنیو ته لاسرسی نه لري، نو هغه به څنګه وکولای سي چې دې ته زړه ښه کړي او په دې اړه وپوهېږي. نو دا جدي ستونزه ده. کندوز کې په واقعات چې دا جدي ستونزه ده، هغه کسان چې تر اوسه ثبتنامې کړی دوی اول راځي د دې طرزالعمل ګوري، یعنی پارلمان ته ټولو ته معلومه وه چې مثلا زر تذکیرې هر نوماند باید پیدا کړي، اما تر اوسه ولسوالۍ هغه کاندیدان چې دي هغه تر اوسه نه پوهېږي چې موږ څومره تذکیرې ټولې کړو او کم طرزالعمل دالري، کم شرایط باید چې موږ دې ته ځان آماده کړو. دا جدي ستونزه ده. تر اوسه د ټاکنو کمیسیون نه دی توانېدلی چې دغه آګاهي بخش خلکو ته او بخصوص هغه کسانو ته چې ځان ولسوالۍ شوراګانو ته کاندیدوي دغه آگاهي هغو ته ورسوي، تر څو هغوی وکولای سي چې خپل هغه آمادګي چې ورته ضرورت ده دوی خپل آمادګي ونیسي او راسي مرکز ته دلته خپل نوملیکنه وکړي او فورمې ترلاسه کړي. بله کاکا صاحب، تر اوسه پورې د ولسوالۍ شوراګانو څخه کومو کسانو نوملیکنه کړې ده؟ په هغه کې ښځینه څومره دي او نارینه څومره دي؟ په ټول کندوز کې 13 کسانو و ولسوالۍ شوراګانو ته ځانونه نوماند کړي دي او فورمې اخیستې. خزینه ده تر اوسه چې مخکې ما د ټاکنو خپلواک کمیسیون رئیس سره کندوز کې خبرې وکړې، دوی ویل چې یو کس خزینه ده. بله، د وروستۍ پوښتنې په توګه باندې کاکړ صاحب، په ټوله کې په کندوز ولایت کې د ټاکنو د پروسې پر وړاندې تهدیدات او ګواښونه څه دي، او دغه ګواښونه په لرې پرتو ولسوالیو کې دي او که په مرکز کې موجود دي؟ دقیقا کندوز خو تاسو پوهېږئ چې 2 ځلې د مخالفینو لاس سقوط کړی او بعضې سیمې اوس هم د طالبانو په لاس کې دي چې ویلای سو چې نږدې د ښار ته دي. یو ستونزه دا ده چې طالبان خپل هغه منطقو کې چې دوی حاکمیت لري هغو سیمو کې دوی نه پرېږدي چې هلته ثبتنام وسي. بله ستونزه دا ده چې تر اوسه د ټاکنو کمیسیون وایي چې بعضې هغه سیمو کې چې وضعیت د امنیتي ښه دی، زورمندان هلته از مون کارمندانو باندې فشار راوي، نو دلته جدي ستونزه دلته دغه ده چې باید دولت دې ته متوجه اوسي چې هغه کسان چې په ولسوالۍ کې دي لرې سیمې کې دي مثلا دولت نسي کولای چې هغه ته رسېږي وکړي، نو هلته زورواکان دي، هلته دوی فشار راوړي تر څو خپل د هغه کس چې نوماند د هغه په نفع کار وکړي او هلته د تقلب زمینه مسایله کې. نو د دې برخه کې د ټاکنو کمیسیون هم جدي خپل اندېښنه موږ ته وویله چې په دې بخش ډېر زیات مننه کاکړ صاحب تاسو د معلوماتو څخه. ډېر زیات مننه. قدرمن لیدونکو، زموږ همکار اجمال کاکړ و چې له کندوز ولایت څخه د ټاکنو د پروسې په اړه باندې البته معلومات راکول. ورزو زموږ اولی سټوډیو ته سعادت صاحب په دې تړاو باندې له میلمنو سره ګډ بحث لري. سعادت صاحب، تاسو کولی سئ چې خپلو میلمنو سره خپلو خبرو ته دوام ورکړئ، خو قدرمن لیدونکو لنډه وقفه لر. بیا
بیا هم ښه راغلاست او له خپل همکار ښاغلي روان څخه هم په مننه سره چې د کابل چا ورځپاڼو ویبپاڼو کې هغه مهم مطالب چې د ټاکنو په اړه باندې راخیستي وو له تاسو سره یې شریک کړل. تاسو ته هم بیا ښه راغلاست وایم. اول راځم وریماش صاحب، تاسو ته د ټاکنو خپلواک کمیسیون ولې د ولسوالیو شوراګانو او د ولس جرګې د ټاکنو په اړه باندې هغه ډول چې لازم وه د عامه پوهاوي په برخه کې کار نه دی ترسره کړی؟ په تیرو ټاکنو کې به همیشه کمیسیون اقلا یوه هفته دپاره به دوی هغه کسان چې ځان کاندیدوي یا هغه کسان چې دوی غواړي دغه پروسه کې ګډون وکړي دوی به د عامه پوهاوي پروګرامونه ورته پیلول تر څو خلک په دې باندې پوه شي. اما کمیسیون ولې دا ځل بغیر د دې څخه چې خلک په دغه سیستم او په دغه پروسه باندې درست پوه شي دوی دغه پروسه پیل کړې ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته، درنو میلمنو ته او ټول د ترو تلویزیون لیدونکو ته. تاسو ښه پوهیږئ له شروع نه په جریان استئ کوم ستونزې چې او کوم خبره چې په کمیسیون کې جریان لري په دې باندې ټول هیوادوال او ملت خبر دي. نو د موږ توقع دا و چې د عامه پوهاوی پروګرامونه باید د رای ورکوونکو د نوملړ جوړولو نه څلور میاشتې مخکې باید شروع شوی وی. دا پروګرام کې و او په څنګه کې د تذکیرو د نوې د تذکیرو ویش باید یو میاشت مخکې شروع شوی وي. او په څنګه کې باید یو میاشت وروسته باید د رای ورکوونکو د نوملړ جوړولو پروسه شروع شوی وي. دا هغه پلانونه و کله چې موږ همالته وو، لیکن له بده مرغه زه فکر کوم تر کوم ځایه پورې چې ماته معلومات دي د مالی ستونزو له امله او کمیسیون ونه شو کړی هغه کارونه په خپل ټاکلی وخت کې ترسره کړي. نو دا اما کمیسیون همیشه ویلي چې دوی مالی ستونزه نه لري او حکومت دومره امکانات دوی ته ورکړي چې هغه خپل روزمره کارونه په دوش نه یو خو روزمره کارونه دي. یو دا د عملیاتي بودیجه ده. په عملیاتي بودیجه کې د عامه پوهاوی بودیجه پکې شامل ده چې دا یو غټه بودیجه ده، عادي بودیجه نه ده. او دا بودیجه تقریبا د ملګرو ملتونو د مشاورینو یو د مشاورینو د څنګ له خوانه هم مدیریت کیږي هم کمیسیون توکیدش مستقیما رسنیو ته ورک کړی. دا مشروطه هم و دغه برسته څنګه څه مشروطه وي خو کیدی شي یا ورسته بیا ځنه خبر ده د مرسته کې څه مشروطه وي څه نه وي. خو بل اخر د ټول مشروطه دا و چې باید ټاکنې رڼی تر سره شي او کارونه خطر سره شي او داسې د موضوعات همیشه تل وي. نو اوس هم داسې یو حالت کې و چې دا تقریبا د ټول درې وړه کارونه په سر یو ځای شروع شو. هم د عامه پوهاوی پروګرام هم د تذکیرو ویش او هم تقریبا د رای ورکوونکو د نوملړ جوړولو پروسا تقریبا د یو هفته په منځ کې مخکې او شاته دا پروګرامونه شروع شو. نو همدا و چې ولس د پاره تقریبا د تصمیم نیول او پوهیدل چې کم کم ځای نه شروع کې څنګه وکړي دا په شروع کې ډیر ستونزمنه و. خو دا کن اوس دا بابایو چې تقریبا یو څه ډیر کارونه مخته تللی دي او اوس تقریبا ولس پی آگا ده. نو دا یو کار چې پاتې د کمیسیون نه باید هغه کاندیدان چې دوی مراجعه کوي دوی د پاره ځانګړی یو تقریبا یو تعلیمي پروګرام به وایي یا دوی ته یو پوهه دوی ته ورکړي شي. دغه فورمې چې تاسو اخلي کوم فورمې دي چې د پاره ده دا فورمې باید څنګه ډک شي او تاسو کوم څونه څو ورځې وخت لري او دا کارونه څنګه تر سره شي. دا کارونه باید شوي وي چې له بده مرغه ولد ونه شول. ما چې ډېرې کس مخکې تاسو قندوز څخه ولید زموږ او تاسو غلطه یو وادوال د خپل اشاره درلودل چې په قندوز کې کسان چې ځان ولسوالۍ شوراګان ته کاندیدوي دای نه پیږي چې څه ډول ځان کاندید کړي څومره تذکرو ته ضرورت دی او څومره پیسې غلطه باید تحویل کړي د مسؤلیت څه دی صلاحیت څه دی. ان دا هغه ټول هغه څه دي چې ګونګ پاتې دي. کمیسیون خو دومره امکانات اقلا درلودل که هغه د نخود او د ممیزو پیسې هم غلطه په ولسوالیو کې ملای مامانو ته او همدا ډول په ښوونکو ته ورکړی وای دویم کولی شوی دغه پروګرام په ډېر ښه ډول سره ورته مخته یوسي. یو خبره به وایو چې له بده مرغه دې نه وروسته د ممیزو د نخودو پیسې په کمیسیون کې نشته. نو بل خبره دا ده چې په کمیسیون کې ځینې ستونزې دي. ستونزې په دې معنا ده چې تر اوسه رئیس د دانشگاه نشته او معاون عملیاتي نشته. هغه ځانګړی ظرفیتي قوت چې په خواب درلوده لکه په تیرو ټاکنو کې 960 کسان تقریبا کمیسیون تللی دي هغه ظرفیت چې په دغه ورځو کې په درد خوري نو هغه استخدام شوی نه ده. نو په څنګه کې دا د مونږ د کمشنر صاحبانو د هغه جلسې چې ډیر دوامدار یې ډیر تقریبا وخت نیسي ډیر ته یو وړه موضوع باندې دوی ډیر بحث کوي. نو دوی ټول هغه موارد چې مونږ وخت لاس ورکو او تقریبا د اختلافات په څه باندې دي ولې ما سپتا سغل ته نګدې پات شي او یو پر مهم پوسټ باندې هم کار کولو د دوی د دغه اختلافات د څه شي زیږنده دي؟ راځي ملت ته واقعیت او هغه رښتیا وایو چې هغه بدبخت نه موږ تاسو ملي پروسه کړه چې زیانمنوي په دې کې ته هم زیانمنېږي زه هم زیانمنېږم. دلته داسې کوم خاص تخنیکي ستونزه نشته دي. دې کې تقریبا هغه سلیقوي برخوردونه دي شخصي برداشتونه دي او په څنګه کې د مونږ د نوې رهبرۍ تقریبا د تیرو ټاکنو تقریبا لری پاتې کېدل یا د ادم تجربه گی دي شي ته
نو کمیسون وظایف ټول مشخص دي، دوی کولای شي دوی تقریبا یو څه یو نیم کال کېږي ماشاءالله دوی عمل ته دي او تقریبا د ټاکنو د هر اړخ نه اوس به خبر شوی دي، یعنی اوس ضرورت نه دي چې دوی وړه موضوع باندې یا داسې نور موضوعات ډېر وخت نیسي، دوی باید کینی زر تصمیم ونیسي زر پریکړه وکړي هغه نه وروسته ځان نور بخښونو ته ورسي. ولې ولې دغه کار نشي کولای؟ دوی د بل چا امر ته منتظر اوسېږي تر څو بلې نه خیر موضوع ده او کنه؟ دا کېدی شي دا هم به یې ګوري موږ د ټاکنو په بهیر کې د شرکاوي لرو شرکاوي زینه فهم دي، نو کېدی شي دا د ځینې کړۍ په دې تلاش کې وي چې د مشورو په چوکاټ کې داسې دوی ته مشورې ورکوي چې دوی هغه مشورې تر څو چې یعنی هغه کارونه چې په کرسۍ کې نه وي دوی د پر ډیر وخت نیسي. ډیره زیاته مننه کوم ورسې ان شاء الله بیرته تاسو ته راګرځم. عظیم صاحب تاسو فکر کوئ په کمیسیون کې څه روان دي؟ همدا اوس ولسوالۍ شوراګان پر کسان چې ځان کوي دوی په ډیرای ولایتونو کې دوی په دې باندې نه پوهیږي چې هغه شرایط چې باید دوی پوره کړي وي هغه شرایط څه دي؟ د ولسي جرګې د پاره څوک چې ځان کاندیدوي شرط نه دی که هغه بې سواده اوسېږي که ماستر یا دکترا ولري، د ولسوالۍ شورا د پاره باید اخلاً دولسم صنف څخه فارغ اوسېږي، د قانون به ولسي جرګې مشران جرګې هم پاس کړی وي، څه روان دي دلته؟ د لوی خدای په نامه سلام تاسو ته او د میز درنو مشرانو او د تلویزیون درنو لیدونکو ته یو غټه ستونزه چې په ملک کې ده هغه نه امنی ده چې واقعا ټول مسایل تر سوال لاندې وړي دي. د ټول ټاکنو یا د انتخاباتو کمیسیون کې هم هغه ستونزې او مشکلات شته چې یوه عمده ستونزه چې مخکې تاسو وفرمایل جناب وریمات صاحب وویل هغه د عامه پوهاوي نشتون دی، په خصوصا په لیرو پرتو ولایتو کې په اطرافو کې په ولسوالیو کې دا اوس په ډیرو ولسوالیو کې ښځې هیڅ کاندید نه دي ولسوالۍ شوراګانو قطعا نه پوهیږي. په داسې حال کې چې 25% باید ښځې اوسېږي د ولسوالۍ شوراګانو استازي دقیقا همداسې باید اوسي او دا یو غټه ستونزه ده د امنیت په څنګ کې د چې ناامني ده، بل عامه پوهاوي نشته، بل د مسله و افرادو یا د زورواکو شتون چې دا فعلا وضعیت د دوی په ګټه باندې دی او بل د مخکې لکه چې تاسو وویل د ولسوالۍ د شوراګان دپاره یو شرط داری چې دولسم صنف یې لوستې اوسي. موږ په هغه ابتدا کې همدا مخالفت وکړي چې بعضې داسې استدلال کول هغه څوک کیدای شي ځان ولسي جرګې ته یا مثلا ملي شورا ته په مجموع کې مشرانو جرګې ته ځان څوک کاندید کړي چې که بې سواد هم وسي خو یو دوره یې باید په ملي شورا کې تیر کړی وسي. ما همالته هم خپل اواز جګ کوي چې تاسې 14 کاله تحصیل یا د لیسانس پروګرام داسې وي چې یا د اقل باید لیسانس وسي، تاسې برابروئ د یو دورې سره یو څوک چې په ملي شورا کې تیر کړی وسي. دا واقعا د افغانستان د خلکو سره جفا ده، دا تخطي ده د اساسي قانون د خلکو د غوښتنو سره. دلته منطق څه دی چې یو کس ولسوالۍ شورا ته ځان کاندیدوي باید دولسم پاس واوسېږي او څوک چې ولسي جرګې ته ځان کاندیدوي هغه د پروانه کې بې سواده دی واوسېږي؟ په داسې حال کې چې ولسي جرګې دندې او صلاحیتونو مسؤلیتونو ته کراشي هغه د قانون جوړونه د حکومت څخه نظارت دی. دا په دې کې هېڅ نوی منطق نشته، هېڅ نوی استدلال هم څوک باید ونه کړي، نشي کولای څوک استدلال که قانون دی یکسانه باید په ټولو باندې تطبیق شي. دوی بعض کسان استدلال کوي چې د افغانستان اساسي قانون کې وایي چې هر څوک هم ځان کاندیدولای شي هم رای ورکولای شي، نو که داسې ولسوالۍ شوراګانو کې هم باید داسې وي. او که داسې واقعا تاسې غواړئ د ټولنې د سیستم د جوړولو دپاره د ثبات امنیت او ښه پارلمان ولرئ ښه شورا ولرئ نو هلته بیا ضرور ده چې دا معیارونه وي که مثلا د ولایتي شورا یا د ولسوالۍ شورا لپاره دولسم سم ټاکئ د حد اقل فاکولته یا لیسانس د ملي شورا د غړو لپاره باید وي. دا یو غټه ستونزه ده چې واقعا د افغانستان خلک ځوریږي. تېر مشرانو جرګې غړو هم په د مافیایي کړیو څخه سر ټکولو، دوی ویل چې ولسي جرګې یو شمېر غړي هم هڅه لیدې کوي چې د ولو توانېږي په راتلونکو ټاکنو کې درغلي وکړي، حتی پېژندپاڼې او تذکرې په کور کې هغلته زمینې برابرې کړې دي، درګر دی چاپوي، سټیکرونه هم ویل کېږي چې بیا هم جعلي راپیدا شوي دي او ډېر په اسانه سره هغه لاسرسی هم ورته شته دی او قیمت یې حتی معلوم دی چې 600 دانې په څومره پیسو باندې ډېر په اسانه سره اخیستل کېږي. او بدبختانه دغه کار هم هغه څوک کوي چې هغه یوه دوره یا دوه دورې به د ولسي جرګې کې دوی پاتې شوي دي. د لنډې وخت وروسته بیرته تاسو ته راګرځم. درنو کلنډه وقفه لرو.
مهرباني صاحب دا ژغ او اواز تنه زموږ نه و چې د افغانستان په مشرانو جرګې کې دا بحث وسو دا د افغانستان د خلکو ژغ دی زما په آن باندې حتی ما داسې یو نظر و ذهنیت درلود چون په دې ټولنې کې دومره فساد شته برخلاف د ټولو مسایلو چې حتی دیموکراسي هم بعضې کسانو انتقاد وکړي نقصیږي په دې کې یو چا چې په ملي شورا کې دوې دورې تیرې کړې وسي درېیم ځل باید حق ونه لري دومره فساد پدې ګر چې ما دوی دورې ملي شورا منتخب غړی یم اما بیا هم د خپل په ضرر باندې ما علاقمند وم چې یو څوک درېیم ځل ته باید ځان کاندید نه کړي واقعا دا اوس زورواکي په اطرافو کې خپل نقش لري په تذکرو په ویش کې د تذکرو په اخیستلو کې د خلکو د هغه ضعیف اقتصاد نه په سوء استفادې سره ما زمينه چا ورته مسايده کړي کمیسیون ولې ونه توند چې دغه درغلې او دغه بدبختي مخه ونیوي شي یعنی کمیسیون تر کومه ځا پورې دوی ته دغه زمينه برابر کړي چې دوی ډېر په اسانه سره وکولای شي تقلب د تسر کړي کمیسیون هم په دې کې تقصیر لري خو ما په ان باندې تاسو چې ټولنه قانونمند نه سي تاسو ځسته زورواکي په اطراف کې حاکمیت کوي ما پرون په عمومي غونډه کې دا وویل هر څوک چې تذکری رانیسي یا حتی تذکری خرڅوي دا په دې معنی چې دا وطن خرڅي دا اوس نه باید دا کوي چې وطن خرڅ کړي هغه د وطن په قصه کې نه دي دوی هم خپل شخصي ګټې ډېر غوړه بولي نسبت د ملي ګټو څخه اوس نو کمیسیون ته پکار ده چې دوی کله شفافیت خبرې کوي دا اوس نه دي شروع کی هغه کسان چې په دې عمل باندې لاس وي او ځان غوړي آینده د پاره وکیل کی دا اوس نه باید د لس نه و دا جرأت اساس په کمیسیون کې ویني که جرأت ونه کې خو بیا نو بیا تقلب دی بیا شفافیت نشته بیا د خلکو تباہي ده د دې جګړې اوجدیده ده او د نا امنی بی ثباتی په حساب هغه اوس دی ده او کوم ودان سلامات اوسه مستر صاحب تاسو فکر کوئ په افغانستان کې ټول ټاکنې کوم خاطر روان دي کوم غو تاسو را شو اقل اند 2040 نه را په دې خو موږ تاسو وګورو ولی همیشه موږ د دې په ځای چې په دغه دیموکراسي کې او په دغه ملي پروسو کې موږ خپل په خالي ته ورسیګو ورس په ورس موږ یو مل بهتر خاطر نږدې کیګو د 2009 ټاکنې کوم چې موږ تاسو د لو د 2014 دغه څخه څو چند بهتر وي او د اوس ستون کې ټاکنې چې موږ تاسو ګورو وضعیت سره ګوري نسبت تر ټاکنو باندې خلک شکر وباسي اساس څنګه مشکل تاسو په کې ویني بسم الله الرحمن الرحیم سلام اول تاسو ته او وری ماش صاحب ته او سناتور صاحب ټول لیدونکو او اوریدونکو ته وړاندې کوم یو لوی مشکل دا ده چې مونږ مجازاتونه استفاده نه کوو هغه څوک چې تقلب کوي هغه څوک چې سوری پیدا کوي په قانون کې چې غنه سو استفاده وشي دوی باید خلکو ته وخدل شي او خپل جزا باید ورته وټاکل شي د مشکلات ډیر زیات دي زه هم دا اوس د څلور ولایتو له سفر نه راغلم او هلته عامه پوهاوی بالکل ټیټ وو یز کمیسیون هیڅ کار نه ده کړی په دې برخه کې علت یې څه و مخکې ورما چې بشاد لوی چې هغه ته د امکانات پلاس کې نه درلودل د امکانات نشتون یا هم په کوم امکانات سره کېدل شو چې د عامه پوهاوی کچل وړک نه نه امکانات شته هلته رئیسان د انتخابات شته نه انتخابات کمیسیون رئیسان دي او وی کولای شي چې خلکو سره خلکو ته ورسیږي خبري وکړي لیکن لکه متبقي د افغانستان په دې اداره کې مسؤلیت احساس نشته خو خلک په عمومي صورت سره د انتخاباتو د کمیسیون نه او خصوصا د دغو وکیلانو نه چې بیا یې لارې پیدا کړي دي چې په څه ترتیب تذکرې واخلي په څه ترتیب تقلبي سټیکرونه چاپ کړي دي د هغو نه استفاده وکړي د دوی نه سخت خوابدي دي خلک دوی نه خوابدي دي او خلک هم غواړي چې نور دوی د جنجال څخه خلاص هم شي اما دوی تر کومه ځای پورې ډېر په ماهرانه ډول سره تقلب عند اول سر نه دوی شروع کړي د مخکې به خو په اخر سر کې به دوی هڅه دې کوله چې هغه تقلب وکړي اوس د اول سر نه دوی د دغه تقلب لپاره هڅه به تر کومه ځای پورې ټاکنو پروسه باندې ډېر منفي تاثیرات ولري ډېر منفي تاثیرات ولری خو خلک دومره پوه شوې دي چې دغه موجوده پارلمان د ناخواله نه یعنی په ځینو ولایتو کې خلک وایي چې تاسو باید یو چاته چې رای ورکوي په دې باندې پوه شئ چې تاسو دغه په ګناه او په ثواب کې شریک یې کغه شراب خور وی کغه رشوت خور وی کغه فاسد وی هر کار چې کوي هغه ګناه تاسو ته درسیږي
یعنی دا خپل د خلکو ته یو روحیه ورکړی ده چې باید یو تجسس وکړي چې چاته دوی رای ورکوي او دا ځل باید دوی تیر ونوزي. دغه کار خپل د خلکو په خپل منځ کې سره کړی ده چې څنګه اما وکیلانو همدا اوس په لاساو تذکری د خلکو نه اخیستی دي، د ځان سره نیولی دي او هغو ته د هرې تذکرې په مقابل کې 15,000 یا 3,000 افغانۍ منلی دي چې د انتخاباتو په ورځ به دوی راځي او هغوی به دا تذکرې ورکوي، دوی به ورځي دته به رایې ورکوي. دا یوه خبره ده. همداسې د یو بل په مقابل کې دوی همدغسې پلانونه لري چې څنګه یو بل د دوی رقیب دوی خونسا کړي او د هغه رایې هم خپل ځان ته خپل لوري ته راولي، ځکه چې ترانسپورت ورکوي چې په هغه ورځ دا ټول خل د هغه ځای نه راشي. د ده خو ناخوالې په دغه برخه کې ډېرې زیاتې دي. کمیسیون پړ دی په دې کې چې خپل کار نه دی ترسره کړی. کمیسیون بالکل پړ دی. په خوست کې 15,000 فورمې وغوښتلې، دوی ته د 20 نه کمې فورمې ورولېږل شوې. په پکتیکا کې 15,000 فورمې وغوښتلې، تر اوسه منتظر دي چا نه دي ورکړي. سلامات سم زده سم شله بیرته ستر راګرځم. دلندکو هم له قندهار څخه د مدني ټولنې غړی نقیب الله صدیقي صاحب را سره پر کرښه دی. په قندهار کې به د نوملیکنې د پروسې وروستي جزئیات له دوی څخه واخلو. ښاغلی صدیقي سلام، پر تاسو ورځ مو په خیر. په لومړي سر کې کراته وایي ویل کېږي په قندهار کې د نوملیکنې د مرکزونو د کموالي له امله ځینې شکایتونه رسېدلي دي. دغه ستونزه په کومو ولسوالیو کې رامنځته شوې؟ آیا په مرکز کې هم دغه ستونزه شته او که نه شته، او اساسي علت او لامل یې څه دی؟ ښاغلی سعادت صاحب، لومړی تاسو ته او ګران اوریدونکو ته سلامونه. وعلیکم السلام. ستاسو د خبرې په تایید باندې باید ووایم چې د ټاکنو د پروسې یا د نوملیکنې د پروسې د پیل سره سم په کندهار کې د ټاکنو د مرکزونو د کمښت ستونزه چې اول له خلکو سره مخ ده، دغه ستونزه لا تر اوسه هم پر ځای باندې پاته ده. هره ورځ یعنی د کندهار ولایتي شورا ته خلک ورځي، شاریان ورځي، هلته مراجعه کوي چې دلته زموږ کارونه پاتې دي. په ورځو باندې موږ د نوملیکنې پروسې لپاره هلته انتظار یو، په ساعتونو په کله چې هلته په ورځ کې وخت لاسیږي بیرته سم نیمه کسان جوابیږي. دغه ستونزه په تکرار ډول باندې یعنی یو کس د خپل نوم د ثبتولو دپاره څلور ورځې حتی 15 ورځې هم بیکاره سوی دي او هلته پرون نوم د ولایتي شورا غونډې ته د ځینو ولسوالیو کسان راغلي وو چې هلته اوس په ولسوالیو کې دا چې د ښار وروسته دغه د نوملیکنې پروسه ولسوالیو ته تللې ده، نو هلته هم دغه هلته په ولسوالیو کې اساسي مشکلات څه دي؟ ښاغلی صدیقي، داسې ویل کېږي چې هغه کسان چې دوی د ولسوالیو شوراګانو ته ځانونه کاندیدوي دوی سره معلومات نشته دي، پوره معلومات چې دوی شرایط څه دي، په کومو شرایطو باندې باید دوی ځانونه نومان کړي، او د عامه پوهاوي کچه ویل کېږي ډېره کمه ده. همدا ډول په ولسوالیو شوراګانو ته کسان ځان کاندیدوي شمېره یې څومره ده؟ په هغې کې څومره ښځینه دي؟ او د ښځینهو دپاره دغه بستر مساعد دی؟ په ولسوالیو کې د عامه پوهاوي خبره تاسو وکړله. د عامه پوهاوي په اړه باندې ولسوالی خو پر خپل ځای باندې پرېږده، حتی دلته په کندهار ښار کې هم خلکو عامه پوهاوی نه درلودي په دې برخه کې. اول د سری د جن نوملیکنې په پروسه کې به دونه عامه پوهاوی نه درلودي چې نه د ټاکنو کمیسیون دخوا څخه دا پوهاوی ورکول سوی چې سږ کال به ټاکنې د تذکرو د لارې کېږي. حتی په ولسوالیو کې دا ستونزه عین شکل ده. هلته هغه نوماندان چې دي هغوی پوره معلومات نه لري په دې برخه کې، او پرون شورا ته هم د ولسوالیو څخه چې کسان راغلي وو دا ستونزه بیان کړې وه چې په ولسوالۍ کې یو مرکز دی، هلته دوه کسان یا درې کسان ناست دي خو خلک ورته په سلهاوو ولاړ وي. هغوی دا خبره هم کوله که چیرې کمیسیون نه سي کولای موږ به افتخاري کسان ورسره کښېنوو تر څو زموږ دغه ستونزه حل کړي. د دوی په خبره ورځې کمې دي او کسان ډېر پاتې دي. ډېره زیاته مننه کورم د کندهار څخه مهرباني. د کندهار څخه تر اوسه پورې ولسي جرګې ته
څلويشتو کسانو نوملیکنه کړې ده چې څلويشت شېزي دي او د ولسوالي شوراګانو معلومات روسه پورې پلاس کې نه لرو. ډېر زیاته مننه کوم ښاغلی صدیقي کور مودان سلامات اوسئ چې د خندار څخه وروستي معلومات له موږ سره شریک کړل. د نورستان لنډه وقفه لرو. بیا هم خرغلاست ولی ما صاحب خبر مو اوریدل د خندار ولایت څخه ما ورته مشکلات ستونزې غلطم شته دي دامه په هوی نشټواله او د مراکز او کامواله د ستونزې سمو د کیږي چې په خندار ولایت په شنو ولایتونو کې شتون لري. خو بیا دوی په ځنه نور ولایتونو کې غلطه د رای استاتونه مراکز چې خلک ورځي غلطه باور کوي چې ورځ لاس کسان ځنه نسب تبی دغه کوم مراکز چې دوی تعین کړي په ولایتونو کې یا دغه سهمیت چې ولایتونو ته ورکړل شوی ده د څه پر اساس ده؟ په دې کې تر کومه ځه پورې بیا هم کمیسیون هغه ډول چې لازمه ده دقت نه دی ترسره کړی؟ او دې کې خدا خو واضح خبره ده چې ټاکنې یو ډیر لوی پروسه ده او دې کې د داسې بنې چې دې کې ستونزې بنوي او دې کې نیمګړتیاوې نه دي هرو مرو دا ستونزې بوي. خو کله چې دا ټول مراکز چې ارزیابي شو او کمیسیون لخوانه تصویب شو نو هغه نه ورسته د ریونکونو لومړ په کار باندې هغه کم ادم آمادگی چې باید نیول شوی هغه خونه نیول شو باید تذکیرو موضوع یو بل موضوع مونږ خو ټول مونږ هڅه دا وی چې باید په دغه څنګه کې باید مونږ ټکنالوژي را کار اخستې وي کچېری مونږ ټکنالوژي را کار اخستې وي دا ستونزې اوس کم خبره چې ناندري چې اوس روان دي دا بنوي دا تقریبا د ټکنالوژي نه کار اخستلو داسې ویل کېږي چې د یوازې ولایتونو مراکز ته بتلل او غلطه به نور مراکز نه د جی پی اس په وسیله باندې معلومه ولا خپل دوی نشوي کولای چې ولسوالیو ته ولاړ شي. نه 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 هلته هغه د مراکز او درځبي په وخت کې ټول خلک تلل ځکه کچېری هغه یلته نه تللی بلته مرکز کې مختبر ته خوده کوم سړی تللی ده کنه تللی ځکه چې هغه جی پی اس او جی پی ار اس په دغه سیستم کې هغه سیستم تقریبا په 3G ډېر یو خاص سیستم یعنی مونږ کوویل شو چې کوم مرزیابیان چې شو ډېر دقیق سره شوې دي او مونږ په راتلونکي ټاکونو کې خیالي مراکز الحمدلله به غیر نه لرو. نو پاتې شو د رایور کون کې د نوملړ په هغه باندې باید دلته ځینی آمدګیان یا سنتیاوی باید نیول شوې ځکه د مونږ ډېر وخت د ټکنالوژي په باس کې دیر شو نو مونږ ټول حتمی امدای چې باید ټکنالوژي کار وخلو نو اوس کې د بایومټریک سیستم یوز دغه جنجالونه د ستونزې اوس بنوي. خو بیا هم د تذکیرو باندې د سټیکر لګولو د تذکیرو په اساس تیر کارتونه ټول باید لولو لپاره چې کوم تصمیمونه ول شو هغه نو ورسته عامه په هوی کار سم تر سره ونه شو او د ټولو نه بیا کله چې دا کار چې شروع شو نو دلته تقریبا زنی پختنی چې ول سره دی چې باید هغه مخکینه کمیسون ورته ځواب ویلوي سیاسيون ځواب ویلوي حکومت ځواب ویلوي داس د پختنی تر سهول سره پاتې دي هغه پختنی دي دراتونکو ټاکونو د رونوالي او شفافیت پاره نو رانی ټاکنی او رانی انتخابات باید دلته هغه رانی کارونه او پروسه باید سر ته ورسیږي مخصوصا د ټاکنو د شرکاو په مینس کې هغه د حکومت هم د کمیسون هم د کاندیدان هم دي سیاسيون دي نو دلته ولس تقریبا یو رقم خفه به ویو یا یو رقم داسې هغه سوالونه چې هم کمیسون نه لري هم حکومت نه لري هم سیاسيون نه لري لبد مرغه د کی تر اوسه هم کمیسون پاتې راغلی هم حکومت پاتې راغلی هم سیاسيون هغه سوالونه چې دغه درې وړو ته تقریبا متوجي دي ځواب نه دی ویل شوی. د کمیسون رئیس ویل چې موږ هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې راتلونکو ټاکنو کې لاسوهنه وکړي حتی حکومت هم دا ډول کاندیدانو ته او نورو ته بیا بل غړی چې په څنګ کې ناستي هغه ورځې مخکې ویلي وو چې رئیس جمهور په دوی باندې فشار راوړی دی که چېرته تاسو هغه څه چې موږ غواړو هغه ترسره نه کړئ تاسو دندې څخه وویستل شی د دغه ډول موضوعاتو دا بسره کوله په خپل ځان باندې عریضه کول دي که څنګه؟ زه فکر کوم دلته یو سوی تفاهم مخته شوی دی هغه کوم همغږي ناس چې د حکومت سره کمیسیون لري یا نړیوالو ټولنې سره سیاسيونو سره سیاسي ګوندونو سره نو دلته تقریبا یو بل باندې انتقاد هم کیږي وړاندیزونه هم کیږي او نیوکی هم کیږي حل لارې یو بل لوري ته تقریبا دلته وړاندیز کیږي تر کوم ځای پورې چې زه خبر یم تقریبا کوم وخت چې د رای ورکونکو د نوملړ جوړولو پروسه شروع شو سمدستي تقریبا شاوخوا د 12 ولایتونو نه شکایتونه راغلل کچېری تاسو د موږ په تذکيري شاته د سټیکر لګوي د موږ د امنیت ډیر یو جدي خطر ده ځکه موږ ولسوالۍ تزو ولایتونو تزو په لار کې خلک تلاشي کوي مخالفین دولت موږ ته بدیل لاره
یو حل لار را کچری غواړي چې موږ ټاکونو کې غړونو کو باید موږ ته بدیل لار هم پیدا وکړي چې موږ په د موږ امنیت خوندې شي. نو هغه جلسې کې چې کم چې ولسمشر سره کمیسون کړو تر سره کړی ولسمشر غوښته یو یا حکومت غوښته یو چې یو بدیل لار سره په راتون کې جلسې ته تاسو موږ ته راشي. نو کمیسون بیرته لاړ تقریبا خپل تخنیکی همکارانو سره مشوره وکړه. تخنیکی همکارانو هغه خپل تخنیکی مشورې ورکړي، هغه سیاسي مشورې نه ورکوي. نو هغوی ویل چې دغه بهترینه لاره که چیرې موږ بل لارې ته ځو نو کیدای شي داسې ستونزه به پیدا شي. کمیسون په څنګ کې چې دغه سیاسي حل لارو سره هلته لاړ شي، یوازې تخنیکي موضوعاتو سره لاړ او په بل څنګ کې ولسمشر هم تشویش لري، ځکه باید په ټاکنو کې ټول ولس وکولی شي چې ګډون وکړي. امنیتي ستونزې یا د تذکیرې نشتوالي بالکل ډېر مهم ده. اوس موږ باید هغه لارې پیدا کړو چې ولس وکولی شي په دغه ټاکنو بهیر کې ځان تقریبا وویني او ګډون وکړي، که چیرې هغه فرمولونه هغه طرزالعملونه هم هغه هر هغه کوم فرمولونه چې ولس نشي کولی چې ټاکنو په بهیر کې ځان وویني یا ګډون وکړي، نو دا ټاکنې موږ چاته کوو. نو همدلته دي چې کمیسون له بده مرغه پاتې راغلی ده او ولسمشر ته غوښتل چې بدیل لارې څه شی دي. نو دوی سره څه شی بدیل لارې لکه چې نه وي، بل خوا اجرایه ریاست مخکې نه دوی ته یو ولسمشر ته فکر کوم داسې یو کوم طرحه ورکړی و که چیرې په تذکیرو په هغه کې ولګیږي په کاپي کې. نو دلته چې همدا و چې حکومت ویلی ده چې تاسو د تذکیرو په کاپیانو کې د سټیکر نو ولګوئ. نو دلته کوم خبره چې راپورته شوې ده همالته هماغه جلسه کې هوکړه شوې ده، بلکل سیده موږ دا کار به کوو. نو بیرته هلته چې ځي نو کمیسون کې بیا دغه غوښتنه نه منل کېږي، بیا خبره مخته ځي، بیا خبره دلته داسې برداشتونه دي. اوس دلته نو کېدای شي د رئیس د کمیسون دپاره د ولسمشر کوم طرحه کوم غوښتنه چې دا مداخله بنی خو د بل خوا د معین صاحب له خوا نه دا مداخله به وي. نو یعنی دا داسې یو وړی موضوع ته دونه دا غټه ناندرې ورنه جوړول ته ضرورت نه ولیمار صاحب بیا هم هغه څه نه معلومیږي چې کمیسیون هم 50-50 دی، یا رئیس یو چا خبرو ته غوږ نیسي او هغه هلته بل څوک بیا اجرایي رئیس خبرو ته غوږ نیسي، په داسې حال کې چې هغه څه خپله دوی پیشنهادوي بیا بیرته خپله هم ردوي، بیرته انشاءالله تاسو ته راګرځم. د حال په لارو چارو بیا هم تاسو سره بحث پرې کوم. څه م پیدا کړل تاسو عظمي صاحب، او په دغه ډول وضعیت او دغه ډول شرایطو کې که کمیسیون هم دغسې مخته ولاړ شي، د خلک به په دغه پروسه باندې اعتماد باور ولري او تر کومه ځای پورې به دغه پروسه داسې زیان وویني چې په راتلونکي کې بیا څوک حتی هېڅ باور پرې ونه کړي؟ یو خو همیشه مې ویلي، بیا هم تکرارم، چې افغانستان تنها پلازمینه کابل نه ده. په اطراف کې ډېرې غټې ستونزې وجود لري. د افغانستان خلک ګیروګان دي، د اوس د زورواکو د خوانه په اطراف کې. د ټاکنو خپلواک کمیسون که واقعا ته د ابتدا څخه دوی شفافیت یو لر شروع کړي، دا کسان چې تقلب کوي د اوس د تذکرو په ټولېدو کې، بله، دا اوس نه دي یو څو کس حذف کړي چې دا خلک یو لر مطمئن شي چې واقعا کمیسون دغه څه باندې دوی څه ډول پوه شي چې دغه تقلب کوي یا نه کوي؟ دوی دا څه په لاس کې نه لري؟ دا اقلا داسې یو ستراتیژي یا پالیسي دوی نه لري، یا داسې کوم څه دوی په لاس کې درلودله چې دوی توانېدلی هغه تقلب کوي په معلومولی شوای، بیا به دوی دا کار ترسره کړي؟ خلکو ته دې مراجعه وکړي. د لنډې وخت وروسته بېرته راګرځم. درلودونکو لنډه وقفه لرو. بیا هم ښه راغلاست. خلکو ته مراجعه کمیسیون خلکو ته مراجعه کولی په لومړي سر کې به کولی؟ خلک وایي چې موږ ته معلومات نه دي راکړي، د هغې په خاطر مراجعه نه ده کړې، د تقلب کار د معرفي په خاطر به دوی څه ډول مراجعه وکړي؟ خو مشخص دي دا هغه کسان چې تقلب کوي هغه زورواکي دي، پیسې لري، امکانات لري. نو دا ښه یو مشخص دوی کولای شي په مستند شکل باندې د رسنیو مطبوعات، تاسو د فیسبوکونه وګورئ، ټول مشخص د روښانه دا مسایل مطرح کوي. بله، یو دا موضوع باید یو څو کسه حذف شي. بله موضوع دا پخپله دا تقلب دی. په یو ولایت کې مثال 50,000 یا 40,000 تذکرې ویشل شوي دي، کاندیدان دي 100 کسه. بله، هر کاندید ته زر تذکرې پکار دي. دا خود به خود تقلب دی. دا خود به خود تقلب دی، مشخصه کی چا دا کار کړی. خبر یاست از می سب چې سټیکر او تذکرې ویل کی جالي تذکرې او سټیکرونه په بازار کې خرڅیږي؟ کمیسیون هم په دې باندې خبر دی، پویږي. اما دوی څه کولای شي چې دوی دې وتونیږي د اصلي او جالي ترمنځ فرق وکولی شي؟ مسلکي کسان دي، عملي قاطع ګامونه دي واخلي، یو ورځ جرأت وکړي.
نو یو بل لار دی ورته جوړ کی خو وخت کم هم دی دا ضروري چې دا سټیکر باید پر تذکری ورشي یا پر فوتوکاپی باندې یو بل ادي عقل دا سټیکر به ترا ور کړی یا په شکل دی او کارت چې هم زمانه د تذکری سره ځای خلک په اطرافو کې رفتامت کی د شهر کلو ته ځي د سټیکر په موجودیت سره هیڅوک دوی ژوند غواړي ډیر زیات منه کور مدن ازمی صاحب سلامت اوسه او مصداق صاحب حکومت مداخله ته اشاره کوي د کمیشن ځنې غړي وایي چې ولسمشر په دوی باندې فشار راوړي ځنې بیا بل څه وایي حکومت مخه او هدف څه دی د مداخله څخه یعنی دوی هڅه لري کوي چې کمیشن په دې باندې پوکړي چې خپل کار نه په درسته سره مخ ته ویسي او یا هم د دوی خپلواکي او استقلالیت په پښتنه لاندې راوړي زه فکر کوم مام دایمون د هیئت نه چې څلور ولایتونو ته تللی وي موږ وظیفه د خلکو په هواي وو او خلکو ته مو ویل چې حکومت په هیڅ صورت سره په دې کې مداخله نه کوي فقط تاسو حق د چرای ورکي ام د غرای باید څنګه چاته ورکي رای مو خرڅوي د رای په خرڅولو کې تاسو هم د ځان سره او هم د ملت سره او د خپل ولایت سره تاسو خیانت کوي او دغه په هواي د خلکو لپاره ډیر مهم وو او د خلکو څه ویلې په دغه پروسې په اړه باندې دوی نظر څه وو خلې څلور ولایتونو کې غلط خلک تر کومه ځپې د پروسې څخه څنګه څه مایوسه شوی هم دی وغه هم بدبختانه دی اړوند ادارو کړنو دوی مایوسه کړی خلکو په ډیرو ولایتونو کې په درې ولایتونو کې خصوصا خوست او پکتیا او پکتیکا کې تر اوسه کلو ته د پروسه نه ده رسیدلې کلو کې یعنی په پکتیا او پکتیکا کې تر شپیتونه تر اویا فیصد نارینه تذکیری نه لري او اتیا او تر نوی فیصد ښځینه تذکیری نه لري نو چې فورمې کورنه کې نو هغوی تذکره بیا نه شي اخیستلی او بل دا دی چې مثلا آسان شی لکه کمرې باید په دغو ځایو کې وي اوس بهترین وخت د دې دی چې دغو خلکو ته چې تذکیری نه لري باید تذکیری ورکړ شي د دې دپاره باید فورمې هلته موجودې وي باید تذکرې باید کمرې هلته موجودې وي څو چې خلک راځي عکسیې واخلي او په فورمه کې ولګوي او د ښځو لپاره د کمرو یو بل مشکل ده ځکه هغوی نه غواړي چې د دوی تصویر د یو بل چا په کمره کې چیرته پاتې شي نو ځکه هم غواړي چې دغه کمرې په خپله په مرکز کې وي دغسې مشکلاتونه ډېر زیات دي دغه موضوعات بیا تاسو د کمیسیون سره شریک کړل او که نه د حکومت مشرتابه سره موږ وظیفه د حکومت مشرتابه ده چې د هغو سره د خپل دید شریک کړو او هغوی زه یقین لرم چې د دې لپاره ډېر زیات مننه کوم کور مو ودان سلامت اوسئ چې تم تشریف راخپلون کې مرسته ګډون وکړلون کوی بعد یادونه وکړم چې نن بیا هم کمیسیون په دغه بحث کې ونتوند چې کمیسیون څخه یو څوک ولرو دوی په خپلو کارونو باندې ډېر مصروف دي خو دا چې هغه کوم کارونه دي هغه به بیا د ټاکنو پایلې وښیي تر بیا مو په لویه مهربانه خو سپارم الله مو ملشه